هم دې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په درېمه سټوډیو کې د خوست ښاروال ښاغلی بسم الله بلال موږ سره وصل دی. سلامونه بلال صاحب، سړی مې په خیر راغلی. بحث کې راته په پیل کې د خوست ښار په تړاو باندې کراته وویل چې هلته کومې تازه نوې پروژې چې ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي، څومره پروژې دي، د دغو پروژو په تړاو کې راته معلومات راکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. اول قدم کې د ترو نیوز ټولو ګرانو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. دا چې د خوست ښاروالي په 2012 کال کې ایجاد شوی چې تقریبا 12 ښاروالان په دغه کې تیر شوي دي، نو الحمدلله تر دې دمه چې عمارت راځي د عمارت په راتګ سره د خوست ښاروالي د انکشافي بڼه بیخي بدلېږي. موږ الحمدلله تیر کال 8 پروژې درلودلې چې هغې وجې نه شپږ پروژې پرون ګټې اخیستنې ته وسپارلی شي، چې راتلونکي کال کې نور هم موږ پلان کې لرو چې انکشاف برخه کې په خوست ښار ته یعنی تفصیلي پلان مطابق انکشاف ورکړو. بل د همدغه پروژو په تړاو کراته وایي چې څه ډول پروژې دي، نوعیت یې څه ده، کومو برخو کې ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي؟ دا هغه پروژې دي چې د ښار داخلي سړکونه وو چې په اساسي ډول سره لختي هم جوړ شول، سړکونه هم جوړ شول. دې تر څنګ بعضې داسې پیدرونه چې پیدرونه خراب هغه هم جوړ شول. نو الحمدلله پرون هغه ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د 1402 کال کومې پروژې چې موږ لرو، هغو پروژو نه اوله پروژه افتتاح شوله چې په لنډ وخت کې به د ټولو پروژو انشاءالله کارونه شروع شي. بله، د همدې پروژو د مالي لګښت په تړاو کې راته وایي چې څومره پر دغو پروژو باندې لګښت راغلی دی؟ خپله د خوست ښاروالۍ ریاست له لورې دغه بودیجه ورکړل شوې ده یا دغه مالي لګښت ورکړل شوی دی؟ که راشته ځینې موسسې چې د دغو پروژو د تمویل د تکمیل په برخه کې دوی همکاري کړې ده. دا چې کومې پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارلی شوې، دا خپله د ښاروالۍ بودیجه وه. دې تر څنګ موږ خپله هڅه کړې ده چې مؤسساتو سره ښه اړیکه وساتو، چې هغې د جملې نه د سی آر ال فی کومه برخه چې وه هغې موږ سره تقریبا په خوست کې 8 پروژې وکړلې، چې تقریبا په هغه کې په زرګونو کسانو ته کار زمینه برابره شوله. همداشان د بازار بېلېبېلې کوڅې پخې شولې، چې هغې سره د بازار صفایي ډېره ښایسته رامنځته شوله. بله، ورسره کاري فرصتونه باندې که وغږېږو بلال صاحب، څومره کاري فرصتونه پیدا شوي دي خوست میشتو ځوانانو ته چې د دغه پروژو له طریقه دوی پر کار باندې اخته دي؟ دې کې الحمدلله داسې ډېر بېوزله کسان، بېکاره کسان چې هغه بېکاره و بېوزله و، ډېرې هغه پروژې چې هغه د ښاروالۍ د عوایدو په خپلې بودیجې نه کېږي، په هغه کې دوی د کار فرصت برابر شو. دې تر څنګ هغه پروژې چې د یونپس همکاري مسیل لخوا وشول، په هغه کې تقریبا په زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره شوله. انشاءالله راتلونکي کې کومې پروژې چې کېدونکي دي، نو لا زیات ډېر کسان به په دې کې هم مصروف شي انشاءالله. بله، ورسره ځوانان څومره خوشحاله دي په خوست کې که دغه پروژې تکمیلېږي، یا دغه ځوانانو ته فرصت برابرېږي چې دوی په بېلابېل پروژو کې کار وکړي او د دغه کار له کبله دوی شي کولی چې خپل د ژوند چارې پر مخ یوسي؟ څومره ځوانان د دغه ډول فرصتونو د نور فرصتونو رامنځته کېدو غوښتونکي دي، او شته کوم فرصت چې دوی لاس کې لري یا په کارونو باندې اخته دي، څومره ترې خوشحاله دي؟ الحمدلله ځوانان، بلکې سپین ږیري، بلکې ټول د بازار کوم هغه چې دي اصناف، د ښې همغږۍ وجه ده چې موږ د اصنافو سره، بلکې د ځوانانو سره، بلکې د خوست کې خپله د رهبري شورا سره ناسته لرو، هغې په مشوره باندې مخته مزل کوو. نو دا د دوی د خوښۍ ځای ده چې موږ سره ناسته کوي، دې نه مشورې غواړو. نو دوی په دې سړکونو باندې یا په دې انکشافي پروژو باندې ډېر خوشحاله دي. دا د دوی د ښې همغږۍ همداسې د ناستو برکت ده چې موږ ښاروالۍ ورځ تر بلې مخته روانه ده، انکشافي بازار ته انکشاف ورکوو. نو د موږ د ښاروالۍ الحمدلله د خوست ښار، بلکې خوست میشتې ټول ځوانان، سپین ږیري، اصناف ډېر خوشحاله دي. بله، ورسره تاسو ویلي چې دغه وروستۍ کوم پروژې چې ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي هغه د سړکونو دي، دې ته ورته په هغه نیمه پل پلچکونه چې خراب شوي دي بېرته دغه د رغېدو دي. ورسره په خوست ښار کې لویو بنسټیزو پروژو په تړاو باندې څه پلان شته یا تر کار لاندې دي، یا اړتیا شته چې په خوست کې باید بنسټیز کارونه وشي تر څو د دغه برخه کې دوی د لاسته راوړنې ولري، او هغه ضرورت چې په خوست کې د خلکو لورې نیمګړې پاتې شوي دي او دوی ورته لاسرسی نه لري، د دغو بنسټیزو پروژو له لارې دې پوره شي؟
دا چې د خوست ښار بیخي وړکی ده او نفوس زیات ده، خو الحمدلله مونږ د تفصیلي پلان مطابق خوست ته متوازن انکشاف ورکړی چې فلحال په خاص خوست ښار کې کارونه جریان لري. الحمدلله په دې کې مونږ داسې پروژې لرو چې هغه په جمهوریت کې د هغو تطبیقېدل ډېر مشکله مسله وه، خو الحمدلله د الله تعالی په فضل سره چې هغې اوس فلحال شروع کړی دی، کار شروع دی، انشاءالله هغه مسیرونه تېر شوي دي. مسیرونو تر څنګ په لنډ وخت کې به انشاءالله په اساسي ډول سره د دوی لختې جوړ شي، د دوی به سړکونه جوړ شي. انشاءالله مونږ خپله هڅه کوو چې د تفصیلي پلان مطابق ښار ته پراختیا ورکړو تر څو خلکو ته سهولت پیدا شي. بله، بلاسه خپله د خوست میشت خلک هم ډېر زیات د ښاري او کلتور په برخه کې هم کار پاتې کېږي. ډېری کله له خوست څخه ښه خبرونه راځي د خلکو له لورې. په دغه ډول پروژو تطبیق کې د هغوی د پرمختګ په برخه کې، د هغوی د بشپړېدو په برخه کې د خوست خلک څومره هم کار پاتې شوي دي؟ دوی څومره دې ته لیوال دي چې باید ښاري فرهنګ، د ښاري ښکلا او دغه ټول مسایلو ته په توجه سره حکومت ته لاس ورکړي او بالاخره یو ښکلی ښار دې رابرابر کړي؟ الحمدلله خوست یو داسې ولایت ده چې نورو ولایتو په نسبت یې ځمکې ډېر لوړ قیمت لري، خو کله هم چې مونږ کوم ځای ته اراده کړی دی، کوم ځای باندې یعنې پروژه راځي، پلان په تطبیق کېږي، په هغه کې مونږ سره د خوست ولس ډېره همکاري کړې ده. په خپله د هغې قومي خلک، د هغې منطقې قومي مشران، سپینګرو، ځوانانو دا کومک کړی ده چې خپل کورونه، خپل مرکیټونه نړول دي، خو مونږ ته یې د انکشاف په برخه کې خپل کومک کړی ده. نو مونږ د دوی ټول نه ډېره مننه کوو، الله تعالی دا اجرونه وکړي. نو انشاءالله راتلونکي به هم دوی مونږ سره همکار وي. بل انکشافي پروګرامونه هم تاسو ترلاسه لاندې لرئ؟ یا د انکشافي پروژو د تطبیق په برخه کې د ښاروالۍ ریاست د خوست البته څه خاص پلان لري چې څنګه کولی شو چې په ښار کې ښاري ښکلا یا بنسټیز کارونه یې هغه کارونه چې نیمه پاتې شوي دي د هغو د انکشاف او د پرمختګ په برخه کې د ښاروالۍ ریاست رغنده ګامونه پورته کړي؟ الحمدلله خوست ښار خو د سرسبزي برخه کې هم یعنې ډېرې پروژې یا ډېر کارونه مونږ کړي دي. نو خوست یو سرسبزه ولایت ده چې دې په وجه مونږ نور هم کوشش کړی ده چې په خوست کې ښکلا رامنځته کړو، خوست ښار ته ښکلا وربخو. نو انشاءالله راتلونکي کې به هم مونږ کوشش کوو چې خوست یو ښایسته ښار جوړ شي، د خلکو خوښۍ ښار جوړ شي. نو انشاءالله مونږ خپله هڅه کوو. بله، ورسره که په نړیوالو مرستو باندې ور وغږیږو، نړیوالې پروژې یا هغه بنسټونه چې هغوی د بنسټیزو کارونو او د پروژو د تطبیق په برخه کې کار کوي، خوست ښاروالۍ ریاست سره څومره دغه سازمانونه په تماس کې پاتې سوي دي؟ د خوست لپاره دغه پروژې شته دي، نشته دي؟ یا دغه بنسټیز کارونو په برخه کې بهرني سازمانونه لیواله پاتې شوي دي چې باید په خوست کې پانګونه دي وشي؟ خوست ښار اکثره داسې دي چې مؤسسات یا بهرني کوم هغه چې کېږي مرستې کېږي هغه د ښاروالۍ مربوط نه کېږي، بلکې هغه د اقتصاد ریاست یا د اقتصاد نور ریاستو مربوط کېږي. خو مونږ سره فلحال موجوده هغه وخت کې چې یو مؤسسه هغه د یونفس سي ار ال فی مؤسسه وه چې هغې مونږ سره ډېره همکاري وکړله. هغې په وجه مونږ په ښار کې تقریبا 28 پروژې پیل شولې. دې نه علاوه مونږ خپله هڅه کوو چې د خوست لپاره یو داسې مسات سره همغږي وساتو، همدې تر څنګ یو ډونر پیدا کړو چې مونږ ته په خوست کې کار وکړي. خو نور د سي ار ال پی نه بغیر بل یا بل کوم خارجي مرستې یا مسد مونږ سره کوم هغه نه دي کړی، ناسته یا وعده نه دي کړی تر اوسه پورې. بله، بلا صاحب خصوصي سکتورونو په برخه کې که تاسو ماته معلومات راکړئ، یا هغوی تاسو سره د ښاري ښکلا په برخه کې، د ودانیو د جوړولو په برخه کې، د عمل منفع ځایونو د رغولو په برخه کې څومره خصوصي سکتور هم کار پاتې شوی دی؟ خصوصي سکتور مون سره همکاري کرده چې په بعضې خوست په بازار کې داخل کې چې هغه څلور لارې دي، په هغو کې د دوی خپل خصوصي سکتور جوړولو په هغه کې چې مونږ سره همکاري کړې ده چې بعضې څلور لارې دوی د خپلو مالي لګښت نه جوړې کړې دي. همدې تر څنګ کله چې مونږ خوست لپاره په کال کې یو میله لرو چې په هغې کې مونږ نیالګي لګوو، په هغو کې مونږ سره د خوست تجارانو ډېره همغږي کړې ده چې مونږ دپاره ونې اخیستې دي، بیا هغې مونږ سره د یعنې اوبو په برخه کې کومک کړی ده. مونږ د ښاروالۍ لپاره ځانګړي ټانکر اخیستې دي چې هغې کې مونږ بیا د خوست ښار د کوم سرسبزی مدیریت یا د سرسبزی کوم څانګه ده هغې کې کوم ونو ته اوبه ورکولی کېږي یا ونې لګېږي، په هغه کې مونږ سره دوی ډېر همکاري کړې ده. بله، نوې پروژې څومره داوطلبۍ ته وړاندې سوي دي، د منظورۍ لپاره وړاندې سوي دي که نه؟ دغه پروژې چې هغه د په بنسټیزو برخو کې وي، د دې ورته په هغه برخه کې چې د پروژو د تطبیق لپاره اړتیا پیدا کېږي، دغه ډول پروژې داوطلبۍ ته وړاندې شوي دي؟
د سوال سوال درې کال لپاره مونږ الحمدلله انکشافي بودیجه تقریبا 400 ملیون لرو چې هغې دپاره مونږ 3 پروژې نیول دي. په هغو کې تقریبا 10 پروژې چې داوطلبۍ تللې دي او 2 پروژې د داوطلبۍ نه وتلې دي چې پرون مو عملا په هغې باندې افتتاح وکړله. خو انشاءالله نور ټولې پروژې په تدارکاتي مراحلو کې دي چې کم وخت کې به تدارکاتي مراحل طی کېږي، بعد له هغې نه بیا ګټونکی معلومیږي، عملي کار به شروع کېږي انشاءالله. بله، بل څه یو بل مسله چې تر دې مخکې په آزادۍ مینه کې د یو سړک د جوړېدو چارې روانې وي، هغه سړک د تکمیل په برخه کې که راته ووایي چې کار یې بشپړ شوی دی، ختم شوی دی که نه؟ الله هم د آزادۍ مینې پر سړک باندې دغه کار روان دی. کوم سړک باندې؟ بله، آزادۍ مینې سړک هلته چې یو سیمه ده، د دغه سړک د جوړولو چارې تقریبا روانې وي، اوس بشپړې شوي دي، ګټه اخیستنې ته دغه سړک سپارل شوی دی که نه؟ آزاده مینه کې چې د سړک یو برخه پاتې وه چې بعضې خنډونه وو، خو الحمدلله د ولایتي رهبرۍ په همکارۍ وجه و باندې الحمدلله هغه خنډونه له منځه لاړل. نو اوس موجوده حالت کې د هغو کارونه روان دي، خو ګټه اخیستنه دنده سپارل شوي. خنډونه څه و بلال صاحب؟ څه دي چې لا هم د بنسټیزو کارونو د تکمیل په برخه کې خنډ واقع کیږي او بالاخره دا بیا به د دې لامل کیږي چې د یو پروژې تکمیل خورا ډېر زیات وخت ونیسي؟ دا داسې شوي وو چې په دا ساحه کې اکثره برګینونه وو، نو برګینو په وجه دغه لاره بنده وه. نو کله هم چې د ولایتي رهبرۍ په مرسته باندې هغه برګینونه بلې ساحې ته انتقال شول، الحمدلله هغه ساحه تحلیه شوه. بعد له هغې نه مونږ هغه کوم پلاني سړک چې وو د آزادۍ مینې هغې باندې کار شروع کړو، الحمدلله. نو هغه 70% کارونه تکمیل شوي دي، کم پاتې دي. بله، د خوست د ښاروالۍ فعالیتونو باندې که وغږېږو، څومره په وخت سره د خلکو ستونزو ته رسېدنه کوي؟ آیا دلته د خلکو ستونزې شته؟ د خلک څومره شکایت لري چې ګواکې ممکن په ښاروالۍ ریاست پورې اړوند کوم کار چې دوی پورې تعلق درلودلی شي د دغو کار د خنډ په برخه کې ښاروالۍ ریاست یو څه ستونزې جوړې کړي دي، یعنې کارونه په کلي شکل باندې خلکو لپاره خدمات ښه روان دي؟ الحمدلله مونږ خدمات ډېر ښه روان دي، بلکې مونږ څومره کارمندان چې دي په وخت سره په خپل وخت باندې حاضرېږي، خلکو ته خدمات وړاندې کوي. خو انشاءالله هیڅوک به شکایت ونه کړي چې د مونږ د وجې نه د دوی کارونه ځنډېدلي وي یا زمونږ کارونه زمونږ د وجې نه دوی کارونه پاتې شوي وي. مونږ الحمدلله په هر وخت په خپل ټیم باندې ټول کارمندان حاضرېږي او بلکې کارمندان سره ښه سلوک کوي. د ښه سلوک په وجه الحمدلله مونږ نه ټول خاریان ښه خوشحاله دي. بله، بل څه به شپږ شپېته میلیون افغانۍ په ارزښت باندې دغه پروژې چې هلته پلي شوي دي یا ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي، ممکن نور دغه پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي، هلته څومره هغه کسانو ته وخت ورکول کیږي چې هغوی د کار حقدار دي، د کار مستحق دي، هماغه کسانو ته باید وخت ورکړل شي که نه؟ دلته هم ځینې واسطې مطرح کېدلی شي چې هغه کسان چې ممکن اړم نه وي هغوی ته د کار فرصت برابرېږي. مون خو کله چې هم پروژه د طلبۍ ته ورکوو، اعلان ته ورکوو، کله چې هغه کې ګټونکی معلومیږي، بعد له هغې نه مونږ خپل شرکت معلومیږي. نو مونږ په هغه کې بیا داسې نه شو کولی چې یو څوک دوی باندې لازم وګرځوو چې ته به دغه کس په دې شرکت کې داخلوي یا کار به نه کوي. خو مونږ یو مشخص شرکت وایي چې هغې ته کار وسپارو، بعد له هغې نه بیا دی پوهېږي، کارمندان پوهېږي چې هر څوک رانیسي، هر چا باندې کار کوي، خو هغې باندې بیا هغه مسؤلیت او صلاحیت دوی کېږي. مونږ خالي د شرکت سره کار وي، شرکت مونږ ته باکفایته پروژه کوي چې هغې نه مونږ نظارت کوو، تر څو چې مونږ ته ګټې اخیستنې سپارل کېږي تر هغه وخته پورې مونږ د دې نظارت کوو، خو په مزدور کار کې یا کارمندانو کې مداخله نشو کولی. بله، نږدې راتلونکي کې نوو پروژو په تړاو باندې داسې کوم څه شته چې دغه پروژې دلته په کار پیل وکړي؟ د په سوال کې بیا وکړه. نږدې راتلونکي کې د کومو پروژې د کار پیل په تړاو باندې څه جزات شته؟ دغه ډول پروژې شته چې باید پیل شي؟ انشاءالله ما مخکې درته وویل چې مونږ 3 پروژې لرو چې په هغې کې 10 پروژې داوطلبۍ ته اعلان ته لوړې دي، نو 4 په هغه کې ګټونکی اعلان داوطلبۍ شوی، ګټونکی معلوم دی. خو انشاءالله پروسه یې پرون شروع شوه، په کم وخت کې به د ټولو پروژو عملي کارونه شروع شي، انشاءالله خلک به پکې مصروف شي، بلکې د ښار بڼه او سر بدله شي انشاءالله. بله، وروستیو کې که په ټولیز شکل راته ووایي چې پلانونه څه دي د خوست ښار د ښکلا لپاره، هغه که د سرسبزۍ په برخه کې د ډیزاینینګ په برخه کې وي یا دې ته ورته د ښار جوړولو او د دغو وړو کوچنیو پروژو د پلي کولو په برخه کې؟ الحمدلله خو مخکې درته وویل چې د ښار ښکلا دپاره مونږ خپل یو مدیریت لرو، سرسبزۍ مدیریت، چې هغه په خپلو کارونو کې په خپل وخت سره حاضرېږي، یعنې نیالګي لګوي، او دې تر څنګ پارکونه لرو، همدې تر څنګ د ښار صفایي په برخه کې تنظیف عمله لرو چې انشاءالله د مونږ عمله ټوله په وخت باندې حاضرېږي. که هغه د
ډیره مننه. تاسو نه مننه. ژوند د خوست ښاروال ښاغلی بسم الله بلالو چې موږ سره یې بحث وکړ.